یا د بهار پرنګینو کې راشه، یا د خزان په مړو غرمو کې راشه. کدی په ژوند نوي قسمت دراتلو، کدی په ژوند نوي قسمت دراتلو، د قبر خواله مې سلګو کې راشه. زما د ژوند خواږه هجران وخوړل، یا خو سپوږمۍ شه په جلوو کې راشه. که دا رښتیا وي چې راتلی نشې ته، ځان نه غم جوړ که اسویلو کې راشه. سرگلونا ټولوما ندرزما، گلدسته ترې جوړوما ندرزما. په دې زړه کې مې بېشماره تلوسی دي، زه یقین ترې جوړوما ندرزما. دلته خلکو د نفرت ازغي کرلي، دلته خلکو د نفرت ازغي کرلي، زه یې جګړې ختموما ندرزما. دلته خلک تورې شپې ته سبا وایي، زه دا خلک پویوما ندرزما. تورستر گنی پتا پسی شوی سپینی، تورستر گنی پتا پسی شوی سپینی، سپینستر گی توروما ندرزما. پلک سدی تکم منا خفچ نشی، زما په دومره نادانۍ ماتا غصه چین شي. هر کوڅه او پهر چمکی لوړې دلې یما، ارچا تر خپل وس پوری خرټلې یما. بغیر د مینې نا کم دی بل کار نو زما، پلا دوستان می وساتلی او دوست نو زما. خپه غم جن دی دل گیر بم ملال بم پزل کی می چڑل ظاہر خوشحال و مزا. عشق ایمان عشق اسلام عشق مذہب و زما، دا مجازی جانان کو خاص لکا چی رب و زما. ما بای هر حکم منلو هر فرمان منلو، هر یو تاوان بما دخلی بل زان من. دیر زنا دانو ساتم پیس نپو ہیدم، خط غفلت و خوب دم پیس نپو ہیدم. زما قسم دیستا دسرو شنزو پجام جانانا، چی خاندان کی مشہور قبد نام جانانا. لینا پسو سو ظلما دا خطا کری دا، ما گل نبی زہر لتا سر جفا کری دا. بزان ساتم خیر تب جان نویم، بغیر لتانا بزبل چاہتا جانا.